بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم د یوټیوب چینل د قصو بابا نه یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم. او ډېر خوندور او ډېر مزیدار قصه مې تاسو راوړې ده تاسو د خوښي او ډېر خلک ته پوس کوي. قصه ده د مولا دو پیازا. نو ډېر مزیدار قصه ده. په دې قصه کې بزنن تاسو دا هم چې د مولا دو پیازا خپل نوم سو دته دا مولا دو پیازا نوم ولې پریوته دا کې دا خود د خپل نوم نو او د سوکو سوک نو سې کول سې نه کول. نو ان شاء الله دا قصه به نن تاسو ته ټوله کوم. خو چې کوم دی نو دا ویډیو لایک کړئ خو قرار ته پاسه وي او نور هم داسې خوندورې مزیدارې ښکلې قصې را روانې دي د خیره سره زمونږ سره اوسېږئ. او ما چې تاسو ته کوم ویب سایټ ویلی و زمونږ فریلانسنګ ویب سایټ دی هغه انشاءالله تیارېدو والا دی. په لږ وخت کې به تیار شي تاسو مخې ته به راشي. نو چې کوم فریلانسر ملګري دي چا سره سکیلي سو هنرو سره آنلاین هغه کار کولی شي نو لاول زه غواړم چې هغو ته دا پیدا وچوته کې هغو ته دې پیدا میلاو شي. ولې چې نن سبا پایور فریلانسر وغیرہ دغه چې کوم نیټورک دي نو په دغه باندې کمپټیشن ډېر سوا شوی دی او پروجیکټ میلاوي د په دغه کار میلاوي د ډېر ګران شوی دی. نو زمونږ دا ویب سایټ چې څنګه سٹارټ شي نو زما دا خوښه ده چې لاول ته زما ملګري زما مینوال پیدا والی او باقیا وروسته دې نور خلکو ته ورشي. نو کیسې له برازو د مولا دو پیازا. مولا دو پیازا د اکبر باچا په وخت کې کوم دینو داغه په دربار کې دا یو سړی داغه اکثر به داغه سره یو ډېر ټوکی ډېر زیاتره ټوکی د مزاحي خبرې به کولې. نو داغه چې کوم دین داغه سره به د باچا غم غلطې ده هغه به په خوشحالۍ ده او زیاتره کوم پخوانی باچایان چې ونو هغه به دا ټوک ماران لطیفو والا دا قیسو مار دا به ځان سره خصوصي په دربار کې ساتل وظیفه به ورکوله. په دې باندې به چې کوم دن دا ټوکې موقع به تاغو کولې دا قیسې مېسې به کول نو د هغو به په وخت پاس کېده. نن سبا خو دنیا ډېره بدله شوې ده ځکه چې دغه قیسو مېسو وخت هم تللی ده ټوکو موقم نو کله چا سړه وشي نو ځان ته په موبایل راوړی ډېره اسانه ډېره لنډه ذریعه ده. نو هغه ختم شوره خو پخوا به دغه شان ماحول. نو مولا دو پیازا چې کوم دن د اکبر باچا د دربار نه مشهور شوی دی د ده نوم په اصل کې ابوالحسن بن ابوالمعاص. دی چې کله وړوکی و نو په وړوکوالي کې د ده مور مړه شوه. چې کله یې مور مړه شوه نو د ده پلار وي چې یاره دا ښځه خو مې مړه شوه او دا هلک هم ماشوم دی او دا کور خو داسې نه کېږي. نو بس ده بل واده وکړو. چې بل واده وکړو نو لکه د زیاتره د معمول په شان دي چې کوم دن دا میرانۍ مور اکثر د خوینې خنې ډېر چرته کمتره به کېدی شي چې د میرانو بچو سره ښی. خو زیاتره چې کوم دن لکه څنګه چې موږ کیسې اورو سلک ډېر چې موږ لیدلی دي کېدی شي ډېر ښه به هم وي. خو لکه زیاتره چې څنګه مشهور وي نو وایي چې دا میرانۍ مور د میرانۍ بچې سره مینه نه کوي او زیاتی او سره کوي. نو د هغې په شان دي چې کوم دن د دې ابوالحسن یعنی د مولا دو پیازا دا میرانۍ مور هم د ده سره خانه وه. وچ په وچه دی به یې واهو او ټکه وبوي او چې کوم دی نو ښه خوراک به تیار شو نه به یې د تنه پرېښودو ته به چې سا خو دی خو ساګ وغیره خو دی خو چل ول به ورسره کوو. دا ابوالحسن به ډېر خفه و چې خدای پاک دا پسه بلا پېښ شوی. یو ورځ د ده د میرانۍ مور کور والا راغلي وروڼه او خویندې وي او مور پلار دا ټول چې کوم دی نو راپنډ شوي راغلي د جو کره. نو دا لګېدل وه دا قیمتي خوراکونو چارګانو غوښې او دا قیمتي خوراکونه ول پخول لګیا وه. بس دی چې دا خوراکونه څنګه پاخه کړه دا کټوۍ مټوۍ پرتې دي لوښ پراتې دي. په دې ټایم کې خدای د ابوالحسن راوست دی چې راشه نن خو له سره ګوته کوم چې د خپل بدل نه لوالم د څه چلو چې د مالګې لوښې راواغست او چې کومې دا کټوۍ نو د ټول نه سره غسته او وراچولې ولړلې وراچولې ولړ خو د دنیا مالګې ورته ورویشتې چې مالګې ورته ورویشتې بس بیا غیب شو. دغه دن خضراله میلمنو ته خوراکونو کلوخې ور وویسته هغه چې نوړی کوي نو بس په اوبو ورمنډه کوي چې نوړی کوي په اوبو ورمنډه کوي. دې ته وایي چې خزیدا تا څه چل کړی دا دومره تری ونګوله تاسو خورئ څنګه تا خو د خوراک نه دی دا داسې سړی د میلمنو سر دا چل کوي. ښه دی چې پخپله د خوراک نه نوړی کړی دونه خو د مرۍ د تېرولو نه هغه له میلمنو ته لا دوه دوه نړۍ وکړي. میلمانه دغه چې د خوراک نه پاڅېد دې ته ویچار دا داسې ملنډه سړی نه کوي لکه دا تا چې نن په موږ پورې وکړه خوراک دې را باندې نه پخو نو په نه خورو نو پخو باندې نه دومره دې پوخ خو تاوان دې وکړو په موږ دې سور نه ولې دې موږ را وغوښتو. خیر خو
د دغه خځې ډېره بې عزتي وکړه، ډېره د کار شو دی ته سمې نه تونه صدقه وکړه، چاره نور خوراک او نور دله پخم او دا کوم او دا کوم، هغه سره اشار نه شو لاړه. په بل ورځ داسې کار شوی دی چې دا ښځه چېرته د کوره بهر تللې ده، او په دې ټایم کې دا ابوالحسن را ننوت، یعنې دا مور د پیازه د چې وکتل چې زما دا مور نه شي، دا مېرانۍ مور ده. دغې ښځې دا شوق و چې دا نوي رنګ برنګ کپړې به ځان له جوړولې، واده خادې له چېرته وتله نو د دنیا جوړې کپړې ورسره پرته. سا د ښځو زنانو هسې هم دا شوقي او څه د دغې ښځې شوق چې واو کپړو مپړو، بس دې چې راورسېد دا پیټۍ وله کولا وکړه، دا جامې وله راوویست، ټولې وله په دې غاښونو باندې وشو کولې، سیرې پارې کړې، وې چړلې را وې چړلې او خرابې کړې، وله ټولې کپړې وله کنډمې کړې. بیا غلی ونې چې کم دی نو پچلی راستې چې باغ اختیار کړو، نو دی وتښتېد. بیا په دې کې اوس دا خزره له په سبا له یو واده دی چې کله دې واده له تلم دا خپله پیټۍ را کولا وکړه، چاره ښې نوي جوړه راوالم چې واشم، بس دا چې کپړې راهلي هغه ځای په ځای شلېدلي دي، کټکړی شوي دي، حیران چې خدای پاکه دا په دې څه چل شوی. خاوند راغی، خاوند ته وایي چېره خاوند په دې کور کې مږې بهتر څه چې واشو ده ته دا وګوره، ټولې جامې را له وهلي دي، خرابې کړي دي، بس بیا نه کېده خو جر دی جوړی وکړي چېرته څه برابر را برابر کړه، څه چل ولې ورسره وګړو، څه وګڼله را وګڼلې، هغه یې واچوله او بس وادله لاړه. چې وادله لاړه دا خو سره هم دې ملا دو پیازه خپله ګوته وکړه. په بل ور بیا چې کم دی نو دې میرانې مور دی پس خبره ووهو وټکو، دغه خبره چې سمې پلان کړو د جړل، او دا مور ته ووته چېرته لاړه بل چاکر لاړه په سکار دی، اوس جړل ناست دی په خپل کور کې. نو په دې کې ناګهانه بار شور چې شور شو چې دی راووته، چېره څه چل دی څه ګوري، چېره یو لیوانۍ ده او هغه چې کم دی نو د کړي د وړو را په مخې کړه ده او په کاڼو باندې ولي، او دا شور جوړ ده. بس د ده په مزغو کې یو سوچ راغی چې راشه مور نن خو سره ګوته کوم، تا زه دونه وهلی یم، راشه چې زه نه خپل بدل والم. بس دی لاړ دا نور واړی دی لیونۍ نه وزغلو، او دا لیونۍ چې کم دی نو دا یې د لاسه ونیو خپل کور ته یې راوسته، ډوټې موټې وته کېغته ښکلی خوراک یې پې وکړو، او بیا چې کم دی نو د خپل مور چې کوم د واده هغه جوړه هغه یې راواغسته، او هغه سادر مادر هغه یې پې واچو، بوی ته خپل دن د پلار په پالن کې کښېنول، او بیا په منډه منډه لړ ده ته خو پته وو چې مور چېرته تلله. هغه ته چې مور هې مور، هغه وایي ها څه چل دی، غرق شوی بیا راپسې را ورسېدې. نو ته وایي تا د لاس خو پلار مې ولګېد، بل واده مې وکړو، بل واده یې وکړو په تا باندې. هغه وایي دا څه وی، بل واده یې کړ. بس په هغې خو ځان نه تندر را خلاص شول چې دا یو زم په دې معاشره کې ډېر دغه جوړ شوی دی، چاره یو سړی دویم واده وکړي نو زړه ښځه دسې وي چېرته یعنی زما جو چې ټوله دنیا ورانه شو قیامت راغی. نو په دغه ښځه باندې هم داسې د ټمپم ګزار پرې ولګېد، دا رامنډې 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 چې کور ته راغله نو څه ګوري، چېره په کټ کې یو جنۍ پرته ده، اوده ده قلارې ده مزید، دا خو لیوانۍ وه، نو دې ته پته وو چې دا لیوانۍ ده. بس دی هغه د لاسه را ونیوه او را وویسته، او دا سر ولې شوکې او دا لانجه دا غویمه جوړه شور جوړ له، په دې کې د ملاد پیازه پلار هم راغی. بس چې هغه راغی اوس کور کې دا غویمه جوړه دا شار جوړ له، څه دا خپله ښځه پوهېږي چې دا خو لیونۍ ده، پلان کې پلان کې، خو ښځه اوس دا خبره چېرته وي، ښځه وایي چې نه دا په ما دوی ماده کړ. بس دا پلار چې خفه کو جوونه شو، بس دی را کوره ووت لاړ وي چې دا خپل جوړ کړو ته نه کېږي، زبرته دا کور پرېږدم. بس دی ښځې چې کم دی نو هم شار پاساد وکړو، غویمه وکړو، خپل لوخ لرګي واغسته، خپل کپڑے واغسته، خپل پلار کرے تھے لاڑا. لیوانے خو جو لیوانے ہو جو خو اجازه په طرف ہوا تھا دد دلا سے اسو گزارا مو خواڑ. نو دا مولا دو پیازه په کور کې یوازې پاتې شو، کې یوازې پاتې شو ابو الحسن، یعنی مولا دو پیازه چې په کور کې یوازې پاتې شو ډیر خپه شو، جر دا سغازه بو پلار هم یې ملاړ چاته، مور خو جو پاتان درول اخواسه میرانې مور خو پلار ملاړ چاته، خدای خبر چې په کم طرف لاړ. بس دی د خپل کور راوتو، په دغه ورځو کې یو قافله روانه وه د حج دپاره مکې معظمې ته، دی دغه قافلې سره لاړ، ملګری شو مکې ته ورسېد. چې مکې ته ورسېد نو هلته د دنیا قافلې راغلې وې د حج دپاره، ځینې قسمه قسم خلک راغلي وو د لرې لرې ځایونه،
بس د وهاره قافلې ته تو والته به درک لګو چرکه چرته د اجي مدل تراغلې پلار مدل تراغلې پټول قافلو کې پلار ولا ټو خو نه مند په دغه قافلو کې او قافله د ایران نه راغلې وو د ایران یو جرنیل پکې وو پوجي هغه د حج د پار راغلو نو داغه د ابو الحسن ډیر خوښ ته دا خبرې خوښې شوې دا دا ټوخې ټکالې د اندازې خوښ شو ځکه چې د وړوکوال نه دی په دغه طبیعت وو بس دې د ځان سره مرګرې خو د تیوي چې بس ته به زما سره لاړ شي دې د دغه جرنیل سره ایران ته لاړ سبق مبق څه چل ولو د وایي چې ده تقریبا څه دولس دیارلس سپارې هم یادې کړې نو او دا سبق بیا پرېښی دی مېرانۍ مور د لاسه بخنه غواړم یو خبره پکې شاته پاتې شو چې کله د دا خپل مور مړه شوه دا بل یې راوست نو دغه ټایم پر د دولس دیارلس سپارې ویلې اوس نیمچا غونډې کې قاري شوی خو بیا به دې مور وه ټکو نه خوراک سم نه خو دې خو کارونه به پې کول نو د هغې د لاسه چې کوم دی د ده نه هغه سبق پاتې شوی وو او د هوښیارې هوښیارې خبرې به یې کولې نو دغه جرنیل د ځان سره بوتو نو دی یو کال دوه په ایران کې دغه جرنیل سره بیا والا مزه ور نه کړه بس دغه جرنیل نه را روان شو هندوستان ته راغه په هندوستان کې په جومات کې امامتي شروع په دغه وخت کې چې کوم دی نو دغه خلکو به داسې د ملایانو د امامانو د ملایانو ډیر قدر کوو ډیر عزت پې کوو اوس هم نن سبا هم الحمدلله بعضې نیم داسې خلک شته چې ملا ته ملایانو ته ډیر په بد نظر ګوري نو نه ده پکار عالم چې کوم دی خاص کر عالم نن سبا کې نن سبا چې پکې کوم دی نو هغه عام ملایان نه دي پاتې چا به سپاره یا ویلې وه یا نه ویل خو پټکه به په سر و ملا به هغه نشته نن سبا چې په جومات کې امام دی یا ملا دی نو هغه ټیک عالم دی او دا ډېر یو ژوره خبره ده او ډېر ښکاره خبره ده چې په ملا سړي پسې عالم سړي پسې پیشاړې کول په هغه پورې ملنډې کول په هغه پورې چې کوم دی دا نه دي پکار ولې چې عالمان د نبی علیه السلام وارثان دي نو په هغو پورې ملنډې کول تاسو لنډه خبره ده په هغو پورې پیشاړې خبرې کول تاسو پوه شئ چې دینه مطلب څه جوړیږي نو د هر سړي خپل عمل دی خپل ایمان دی که یو سړی عالمي خدای خبر انسان دی که یو سړی علم کړی هم خو شیطان یې نه پرېږدي او په هغې عمل نه کړی او په بله لار روان وي نو هم د چا سره دا اختیار نه شي د چا دا حق نه شي چې یاره دغه عالم پورې پیشاړه وکړي یا ملنډه ټوکه پورې وکړي قدر د انسانیت او د مسلمانۍ هغه نصیحت وینا کو ته کولی شي نو ټیک ده خو د پیشاړې دغه حق نه جوړېږي تپوس بچی الله کوي چې تا له ما دومره علم درکړ او دومره پوهه مې درکړ د هغې باوجود چې کوم دی تا دا نقصان دورانې دا ګناه کوله ولې کوله خو د عام سړي سره دا حق د اختیار نه شي چې باغه پورې ملنډه وکړي د خیسې په منځ کې مې دا خبره ځکه وکړه چې د دې احتیاط پکار دی ځکه بعضې نیم خلک نن سبا دا غلطي کوي نو د عالمانو قدر پکار دی او که څوک یې قدر نه کوي یا خوښۍ نه نو برای مهرباني د هغو د بې عزتۍ یا د هغو پسې پیشاړو دې ته هم ګوتې ماچو دې نه ځان ساتئ بس یو طرف ته ځان ساتئ نو کیسې له به بیا راځو نو ملا چې کوم دی په جومات کې امامتي شروع کوله ملا شو ښه باقاعده چې کوم دی امام شو نو د دغه دور خلک چې کوم دی د امامانو له به ډېر قدر عزت ورکوو د ملایانو له چېرته به داسې غټ واده خادي به نو په هغې کې به چې کوم دی خو خصوصي بلنه ورکوله او په هغې کې به یې راغوښته او خوراک مراک به یې پېکو نو ملا چې د هندوستان ته لاړ او چا به واده خادې له داسې تقریب څه خوشحالۍ له به اوبله او خوراک مراک دعوت له ادا چې به خوراک ته کېناسته نو په دغه خوراکونو کې پخوا په دې هندوستان کې یو خوراک و چې هغې ته به یوې دو پیازه دغه خوراک ته نو د ملا خو یو به پکې پولاو ډېر خوښ و ډېر بې حده په دسترخوان به د دنیا سیزونو پر یو به پکې دا دو پیازه خوښ نو چې کوم ځای ته به هم دیته نو چا به دا وترکه د به غلی ونې کې معلومات خو ټوکې مو چلکه څنګه چلې دو پیازه به پکې که نه هغه به ته وي چې بالکل ملایي صاحب ستاسو دپاره خصوصي خلکو ته پته ولګي چې د دو پیازه ډېره خوښه ده نو کېده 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 نو ورو آخر دا نوم د ده سره ټچ شو چې دی ملا دی او د ده دو پیازه ډېره خوښه ده نو د ده د ابوالحسن نوم هېر شو او دا شو ملا دو پیازه نو د ملا دو پیازه نوم دا دونه خیصه په دې پورې شوه چې د ده دا نوم په څه پورې جوړ شوی دی اوس دته د بیر د ملا دو پیازه یو څو ټوکې یو څو د هغه د حاضر جوابۍ خبرې خیم ویم دته یو ورځ ملا دو پیازه د اکبر بادشاه په دربار کې وو نو دی ها د ده دا نوم خو دغسې پرېوتو خو دی بیا د بادشاه څنګه نو دی ټوخي ډېر زیات نو د ده خبرې به مشهور وي نو د بادشاه ته پته ورکېدو نو بادشاه به بیا
خپل دربار ته بیا اکثر را غوښتو چې هرته راځه دلته ټوخې ټکال هم سره کوو زموږ طبیعت ښه خوشحاله وي. نو دې ورځې به دې دربار کې وو خفه وو بس کته د ځمکه سي کول او سوچ کوو. نو دې بیربل ورته وی چې ملا دو پیازه دا بیربل هم ډېر یو مشهور شخصیت دی اکثر د ملا دو پیازه سره په دې ټوکو ټکالو کې راځي. دغې نه علاوه هم چې کوم د ځانه بیل شخصیت بیلې قصې مشهورې دي. نو دې بیربل د دې ملا دو پیازه نه تپوس وکړو چې ملا صاحب ولې خپه یې څه په سوچ کې څه ګورې. نو بس دې ملا صاحب ورته وچې لکه زه ډېر خپه یم پلار مې روکته خپل پلار ګورم. نو دې بیربل داسې په ټوکه کې وي داسې جواب چې لکه په دزه ګول اړن وي چې کمار ته ستا پلار وخو نو بیا بس دې ملا وت وي بس جو بیا ټول ستا. نو په دې خبره هغه باچا هم ډېر وخندل ډېر دغه شو. دې نه علاوه یو ورځې د اکبر باچا په دې دربار کې یو کس یو درباري وو د هغه نوم فیضي وو. دا فیضي د پخواني کتابونو ډېر شوقي وو او د هغه په ګمان کې د هغه په سوچ کې دا خیال چې دا ملا دو پیازه چې دی نو دا چرته ډېر لوی غټ عالم دی ډېر لوی ملا دی د ده سره به په زرګاو کتابونه د خو به ډېر غټه کتب خانه. نو بس د دې ملا ته وي چېره د چې کمدنې یو ورځ چېرته زما ملګری د درلو ستا کتب خانه وي کتابونه پکې ولټو. ملا وي چې خدای پاکه زما سره خو په مشکله سره چېرته لاسته کتابونه دي او دا خو دې راځي. نو بس دوی نه دا خبره پټه اوسه دوی ته اډوه نه وي چېره زما سره داسې لږ کتابونه دونه زما سره نه شي لګا څنګه چې تاسو ما ګڼئ. بس وي چې ټیک ده بالکل راش. بس بل ورځ چې کسان راغله ده په بیٹک کې کینول بیٹک کې چې کینول نو کور ته دننه نوتو یو دوه کتابونه راوړه یوې د فریجی له ورکړه بل ملګري له ورکړه چې دا ګورې هغو کاته نه بس لږ سات بعد چې کم دینې یو لوښی د اچار نه ډک راوړو دوی ته کېښو ما په خوله کې اوس مبارالې. نو دا اچار چې د کېښودو نو بس دیو د اچارو خوړ چې اچارو خوړ اچار خو ترخ شی دی تریو دی او تریو شی همیشه هضمه تیزی او چې کم خوراکې ما میده کې هغه هضم کوي زر. نو د دوی چې کوم اشته خوراکونه کړي وو له کوره راغلي وو نه خو هضم شو لاړه وږي شو. بس دوی چې دا اشته کتابونه وکاته یو ګنټه نیمو شو بس د دې هغه اشته کتابونه کې خو دوی ولا نور راوړ نو چې هم وس دا وګورې بیا به ګورو. بس دوی دا کتابونه کاته بس بیا ولا نور اچار راوي سو چې نور اچار وته کې هغه وخوړو نه خو څه اشته وږي او څه چې بس اچار وخوړو نو بس خی چې کم نه نو بیا بار تر ته وږي شو خو د خولې نه سمې اوبه ساسي. ملا ته وایي چېره ملای صاحب به دې تا خو به څه د خوراکي نظام خو به دې کړی که نه ته وایي مړه خوراکي نظام څه مشکل وو داسې خوراک اوس داره چې کوم دنو بازار ته ځم یو ګډ دله راولم او لالم او داسې ښایسته خوراک دله پخوم چې تماشه به کوو. هغه وایي چې ملای صاحب ته چې ګډ راولې او لالې او پخې نو کېدې شي چې موږ د لوږې مړه وو او کتابونه یې په ځای پرېښوده او دا هغه ځای نه لاړه چې دو چېرته خوراک وکړو ځاله کور ته واپس رسو. نو هغه یې په دغه طریقه چې کوم دن هغه یې وځغلول. دې نه علاوه یو بل واقعه ډېره مشهور ده. یو خبر وایي چې یو ورځې د ایران نه یو عالم راغی ډېر غټ مولا عالم راغی ډېر مشهور او نیغ د باچا دربار ته لاړ. هغه باچا چې کوم دغه ډېر میلمستیا خاطر مدارات یې ولوکړو. بیا د ایرانی عالم دی باچا ته وي اکبر باچا ته وي چې یار باچا سلامت زه مقابلې له راغلم په ټولو دنیا وګرځم د دنیا عالمان ما وکاته خو لکه هیچا زما د سوالونو جواب را نه کړ او زما مقابله ونه کړه. او ساخري چې کوم دی نو استاد هندوستان ته راغلم استاد ملک ته راغلم او په دې کې چې کوم دی نو استاد د عالمانو سره زه مقابله کوم که ستا خوښه وو چې استاد ملک د عالمان چې کوم دی نو په سونو په اوبو کې چې زما د سوالونو جوابونه را کولی شي آیا زما سره مقابله کولی شي که نه. باچا بیچاره ټیک ته دا خو یو قسم هغه ته د عزت سوال شو چاره اوس که ده ته انکار کوي جنبه دی وایي چې مړه تاسو خو دا کار نه. بس هغه چې کوم دی نو حکم وکړو چې زموږ د ملک چې څه مشهور مشران علیمانان دي ټول راټول کړو داسې قصه ده. باچا د حکم مطابق ټول علیمان راټول شو مشران پوه پوه قابل علیمان راټول شو راله دي ملا له راله خو چې څنګه دله راله ده ته وایي چې څنګه مقابله به وي ده ته ده ته وایي چې لکه زه به مقابله کوم زه به تپوسونه کوم خو زه به تپوسونه په اشارو کې کوم اماله به جواب په اشارو کې راکوي په خبرو کې نه. هغه واقعران شو چې پاک پروردګار اوس خو د اشارې کول او دا قصې دا خو د چاړهګانو کار دی دی به اوس موږ ته د چاړهګانو په اشارو کې نو د ده په جواب موږ څه پوهېږو او بیا موږ په دې څه پوهېږو چېره دله څنګه جواب ورکړو. حق حیران دي او ګوته په خوله دي چې خدای پاکه دله څه جواب ورکړو. یوځه ته وایي چې بس زه ټیک ته خو ته موږ له څو ورځې مهلت راکړه وایي چې بس
هیڅ مسله نشته. مولیان رااله سلاګانې کوي خپه دي او دا سرونه چې کم دی نو دا کلک نیولي چې خدای پاک اوس پسه کو. په دې کې یو لیونی راغی، لیونی راغی نو لیونی ورته وایي چې تاسو ولې خفه یې؟ ورته چې زمړه ستا کار نه دی، موږ خفه یو نو ته به سوم. دوی ورته وایي چې خیر ما ته خو وایه که نه. جوجو ورته بیا وایي چې یار دغه شان عالم نه و، په اشارو کې مقابله ده، لکه هغه به موږ څنګه کوو. دی لیونی ورته وایي چې مړه دا زما کار دی، ما وله بوځئ. بیا وایي چې لیونی ته به سوکي، ته خو ځان لیونی. جوجو وایي چې تاسو څه کار دی خو ما وله بوځئ. بس هغوی چې کم دی نو دی راونی وو کپڑے مپڑے ہوتا بدل کے سنبھال رہا سنبھالے کو کھولا علیم ملائے تھے جوڑ کو اب ابل اور چکم دینو دربار تیرا ہوس دربار تے جرا ہوس تو التے کی نو او آغ علیم تے وچ بس دا چکم دینو دا تم دو ٹول علیمان مشر دے دے بوستا سر مقابلہ کو زدہ سر مقابلہ ہو بس علیم راگ دے تمخ تکے نہ سد تے ایرانی علیم دے تے وچ الگ جوان تا دا پتہ دا کنا علیم سے کہ مقابلہ بد ادواڑ پہ اشاروں کی جب اشاروں کی تپوس کم ہوتا وہ اشاروں کے جواب رکھے نہ تپوس کا مسئلہ وہ پکی رہی. بس اولانے سوال داؤ چی ایرانی عالم دے گئے لیونی تھا دس اگوا تھا انہیں چاہو تو دس اگوا تھا انہیں دالے ہونے والے داغا تھے دس ادبا گو تھے انہیں ایرانی عالم حیران شو. بس بیا دے ایرانی عالم جسے آسمان تلاس آسمان تھے جسے اشارہ ہو نو بس دی لیونی ہوتے چھ کم دنو زما کے لٹا پرا پے ہو. بیا دی ایرانی عالم دی غل سپیڑا ورکڑا دی لیونی لے سپیڑا ورکڑا دی دا بلا جو دا گاڑی دی عالم لے سوک ور. بیا ایرانی عالم دا جیب نا گئی رو اس تا بس دی لیونی چھ کم دنو دا پسی دا جیب نا پیاز رو اس بس ایرانی عالم اگار سب ازار کرو را پاسے دلے گاڑا ورکڑا تیوی چھ واقعی چھ ډیر پوه دی هندوستان علیمانان ډیر پوه دی چې استاد دونه پوه دی نو دا نور علیمان او شاګردان دا خو به هم ډیر هوښیار دي. او بس هغه خپل هار ومنو بادشاه ته وي چې ره بادشاه سره هغه چې استاد د هندوستان خلک هوښیار دی علیمان دي پوه دي. ایرانی عالم چې کله رخصت شو دی وراله دا لیونی راکیست د خو ځان ګډوډ کړو ګیر او اختوار ځان ګډوډ کړو د پیژندونو د څه وي چې ته څوک بس د چې ځان برابر را برابر کو سیټ را سیټ شنو ادا بلا بچے ملا دو پیازو بادشاہ خیران شو دا خاندان شنی ویچار دا ٹولا ٹوکا تھا اکڑا جدی ویچا بادشاہ سلامت داما بیا ویچ نا دا دا اشارو دا سکھ سو دا سو سوالو نو سجاو نو اس خوپی مونگ پو آکے کن آگا سر خطا مقابل اکڑا خلار دا سکھ سو جو ویدی ویچ بادشاہ سلامت اگا ماتا یو گوتا ونی سو جستان یو سر گو باسم ماتا ویچ جستان دا دوارا رو باسم دا تو گو تیزنی ویچ بیا دی ویچ بیا د اسمان د اشاره وکړه چې زه به دې بار ورسو وی ما ته بس ځمکه سپېړه را پرېښو چې زه به پرې ځمکه کې خاښ کړم وی بیا د مال سپېړه را کړه بس زم د بالا بچې ما ول سوک ورکړو وی بیا د اگې را وغسته چې د اگې د زاد اگې خور مې ما په پیاز را وغسته چې زه به پدې پیازو کې پخ کم زه به په پیازو کې وخورم. نو باچا بیا د دغه نه ډېر خوشاله شو د مولا د پیازو نه ډېر خوشاله شو د لړې نامونه ورکړه چې واقعي ته ډېر حاضر جواب ډېر پوه د دین علاوه یو بل خبر مشهور دی ورز دا بادشاہ چې کم دی د اکبر بادشاہ چیلم سکو ناسو او دا چیلم مسکو پوکی والا او پسر ډیر جوار مسله باندې سوچ کو ډیر لری تل لګیا دا مولا دو پیازا راغه د سره خوا ته کینس السلام علیکم بادشاہ سلامت بادشاہ سلامت پیسه غرضونه دی بیا د غسی ناسته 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 د ته سوا خو دی خوش واړو راوړ سغک پیګ خو بادشاہ ډیر لری تل په خپل سوچ فکر کې لګیا دی. نو دا مولا دو پیازا چې ډیر وخوش یار دا بادشاہ سلامت په پانا ځان نه را پیښی د سره بیخي چې کم دی نو ځان ننګاره کړل. نو دې بادشاہ سلامت منی بیا ویل چې یاره بادشاہ سلامت او زمانه خو دا چیلم ښه دی ځکه چې دومره ګوټ کې راغوی کاږې که نه بادشاہ چې دا خبره واورېد نو بادشاہ د خاندانه شین شوي ویله که وي مولا دو پیازا واقعی چې دا چیلم ستا نه ښه ځکه دی ځکه چې دی خبرې نه شي کولی او ته خبرې کوې سوچ تمینه پرې دی. نو دغه د مولا دو پیازا مبارک یو څو خبرې او دغه یو څو مشهوري خبرې واقعي نور به هم کوشش کوو چې ستاسو لپاره راټول کړو راوړو او که خیر نور داسې ټوکټه خالي نور هم کوشش کوو چې ستاسو لپاره پیش کړو راوړو. نو زما سره اوسېږئ زما د چینل سره د ستاسو چینل دی ستاسو دغه دی ستاسو د مردی ستاسو د خوښ ویډیو به راځي انشاءالله که خیر د بلې ویډیو پورې د بلې قصې پورې
د بلې لطیفې پورې انشاءالله زما سره اوسېږئ، ښاد او آباد اوسئ، د الله په امان.